দেখো দেখো না খেতে টেলিফোন নে কেন ছোট রাখা না মিশরে রাখা না টেলিফোন মানে কথা জার্মান দি আসে শাড়ি তবে দাদা নুম দে শাড়ি তো ভাই দাদা হ্যালো গো সব খাবার কি ও ইয়া খরো তিয়ে সঙ্গে ইয়ে খাইয়ে তোমার চালে দাদা দে গোলো সাপাতি শুনো ইয়া দম লাদার দে ইয়া দখ পোদা দে আবল দলুনো দরাসে মিরাতা নাস্তমা আবসরা সরঙ্গোর কুশোরোকা সাহার খতে দা প্লাটা কোরা রাগরি দা আগো বারা শাড়ি রা শাড়ি দা او پراتر پا خپل کمرا کې پراتر او د اوسه پورې را پاسې دې نه را کار نه راته دښن پراتر یو د بچو خو پخ را وړې دې دې جنته یې راپسې را پیدا کړې سلور جنته یې پر لپسې شې ویډیو زامن نشته شاجوکا به ولي راځي ولي به شاجوکا پسې ودی کې نه دی شاجوکا راته وي مورو وي چې دې بے برکت کور ته درشم وي دا ځان راته به کې نه رات میرا ښکاری وي مورو بیا نه درځم وي نشم درته مورو ماتونګي خو راته ټلیفون وکړو ماتونګي دې شاجوکا دې خسي د پلار گاوندې ده ورته وی وی نه شاع شو کنه خدای چې د پلاک لاندې وی اول دوه درې ورځې ورلې خیال میالي ورلې وسعته وي چې خبر شته چې د جنې خو د پلاک د خاوند د کور په مسلې راوتی دا د لوریانو دا پخ په سیبو ولې وو اځ کې د پلاک کار وو ولې وو دا پخو نو د پلاک او مور د سپای جوړه کړ سپای وی ورته به سحر دا چې سره دی ورته غور ورکو د ماس په خینو د ماخه وی ورته وی چې د غیرت پلاک نور چی کنه نو پستر جوړه کړ خاوند کړه لاړ شي په سپین کپن کې دی وزي چې اسی تراونه وزې د دې کوره نو په شرمولي و شرموله او را لګلې د وسرا تر پرته ده پرته ده راکره کنو نو سبا چې اخر را پاره سي ده او کا په سي د سعودي نه راولم کنو ورته مې چې په لوري را پاسي او په لوري دې راولي و پرې دا خورو د میراتو بس خبرې کې د میراتو ای خور ستر بلشن کې د کراو ژوندې نو خورو دا خو زما خور هاي درغلی نه او دا غره دی په سامان کې نو هغه مسې نه سامان وشو نو ته به څه چل وکې خور چې دا شاه جو کاپ دې دا سعودي نه راولي او دا به مور او سوي بلاشي او دا پیر بابا قبر ته په سلوري باندې وخی چې ځوانه او په سلوري به تر اوس شي او بیا به د پیر بابا د قبر ته خاور راوړي نو څنګه به سحر په ورو کې واغېږي او یو پیړه به سحر په هرې ځوانه سوي او مور به خوري او یو پیړه به تخره لور کوي او دا خولي یو وخت به دا چل وکې مخ په لیک سي خولي خولي وسې شو او چې دا کار دې پنګو ګور خو دې سپېره ده کنه سپېره او خلکو باندې دا کار نه کېږي و خور الله دې خوشاله کړي ساړه بخ میرمن شي چې دا خبره دې راته وکړه چې شاه جوکا دې غلط ټلیفون وکړم چې راشي چې دا پیر بابا له لاس شو چې دا جنې دا زامن وو چې دې میرات دې دا میرات دې خور علي و د پروت خان جن کوړي دې نو تلیو مد اشټیلیا نه دې خپل خپل نیک او حیا دار جن کوي راغلي د خور لاړم جن کوي دا جوخ جوخ ساده مې په سر کړو دا دبر دګیا ناشتي وي او دې خپل پوری کمیسون دا هری پوری کمیسون او دې لن نستونی نه او یه خورو پا دی بسترون که بچو که اچولی و دیسی خود حیا نوی ناستی او یه خورو دیسی هم نیجه بس پایده نو ده یو بزر بخویان دو دیستا پاس جبا یه بی دیستا پاس دیستا پاس دیستا پاس لی خورو نو اجده که دیسی پا دمی دوبیا پا دی سازرون که نازی بی دمی دوبیا نو نی سرون اخکاری دو و نی لاسون ایسا هم نو خلی نو دقا اغا سپینی سپینی خولی خولی چی دینو اغی دی خپلو قرینو و ریرون لور کردی دی وی خپل خپل لکان پیارو و اشتیلیا تا بی بیایو نو هغه مشرانی دوه توري توري پاتې شوي وې نو وېچې دا پکې پردوله ورکو نو دغه پروت خان ته چې راغلم نو ما یې هلکه ما یې اوس به دې په دې خوله باندې قابو راولې نو ما یې چې ودې کړو نو ما یې چې بیا شتېلیا ته لاړ شي او کاغذونه پرې واړې نو بیا یې د خپله خوښه ده خو ما یې وسدې خولې له لوکو ته قلار واشکه نو ما یې جنې ته به وې چې زما سپینې سپینې جنکۍ مې نه یې خوښې مې ورته ویل چې توري په پېشن کې دي توري توري مې خوښېږي ما چې چېرته کې دغه راته لانجه راته بس جوړه نه کې